زمونږ د اینه نه انورتاج ولاړ دی اغلی چانک نه خور کړي او پی کې ناره په احمد زی اغله غړې نه خلاته معلوم دی جی خدای نه تاسو ته معلوم دی نو بس شوا مو د څو کې عمران خان لوټ ورکول غواړي چې د پتو لګي چې دی کم نه خره او د خپل حلقې امیدوار د پتو لګي چې نه کم یو دا خو ډیر سخت شي چې یاره د دې کوم پہچان او هغه په بیٹ مان دی او څه کم دی چینک او غړې او وغیرہ د سی نور نه خراغ دی په بار کې پتا وسو بل غواړي دا ور دی جی چې میډیا هایلایټ کین انشاء الله خلکو ته پتو لګي چې چا کم نه خره بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کوئی دے کے یا نہ دے کے شبیر تو ضرور دے کے جی نہ جی دی وقت جب موجودی ماں پمٹ مغل کھیل کے او سر ویکو پمٹ مغل کھیل کے انہیں 24 او پپی کے 66 کے منگن موجود ہوں داغے سر وے بکو چدلتا عوام سر موجود دے اوٹ دی چال اور کئی داخل قیمتی اوٹ دی چال اور کی دی سر بنور مزید خبریں کہوں السلام علیکم وعلیکم السلام سم دے جی منظور احمد جی خواب منظور احمد پدی میں پی کے اوٹ بدی رات لون کی الیکشن کی چال اوٹ ورک عمران خان لے جی انشاءاللہ عمران خان عمران خان لوٹ ورک وین دا تاسو ته پته ده کی چې د عمران خان نه نه غشت دی چاله بوټ ورک یو داغي سو کولا دی سب ورک وین زمونږ د اینه نه انورتاج ولاړ دی اغله چانک نه ور کړي او پی کے ناره په احمد زی اغله غړې نه خلاته معلوم دی جی خد نه تاسو ته معلوم دی یاره کده سی موږ به سر به کو نو ډیر د سی کسانی شغی ته خو بلا پتم نه لګی چې یاره دا غی سنه خدا واحد تاسو دلته موجود دی چې یاره د یو چینک نه خدا د یو چې کم دی د غړې نه خدا نو دی په بار کې تاسو ویل غواړي نو بس شوا مو د څو کې عمران خان لوټ ورکول غواړي چې د پتو لګی چې دی کم نه خره او د خپل حلقې امیدوار د پتو لګی چې نه کم یو دا خو ډیر سخت شي چې یاره د دې کوم پہچان او هغه په بیٹ مان دی او څه کم دی چینک او غړې او وغیرہ د سینور نه خراغ دی په بار کې پتا وسو بل غواړي دا ور دی جی چې میډیا هایلایټ کین انشاء الله خلکو ته پتو لګی چې چا کم نه خره روزگار دے چپخوا لر سے تباہ کری دے نور او عمران خان خو نر سړی او په ایمان ولاړ دی د ملک د پاره خپه دی لټولې خدا ټپسانی او تنه پرې نو وسو خا په دې به کې وټ خو به عمران خان لور کوي خو تاسو ته پته لګی چې د عمران خان نه حس شي دا نه خبر دی نو نه خبر بیٹ خو نه دا غي ختم شوی بیګه دا غي نه ختم شوی دی په باره کې تاسو ویل غواړي سو سو وټ خو به عمران خان لور کې خو سه نه خد نه رته یاد ده نه تاسو نه هچ کوم ددل تم سره ک انورتاج دی ان 24 نه دا غي تر چینک نه ده او پی کے 66 نہ چکم دے ارے پک مزے دے داغی گڑے نہ ہدا نو تا سو تبیا دی دا نہ مومن دی جن سیلے مساجد لب ور کو منو مومن دی جن داغی خو انار نہ ہدا لک بیٹ بیٹ تے ختم شو نو اگی ل انار نہ ہدا غی پر کے تا سو بس بس خسڑی دی یار لک انار بت زان سر یاد ساتی جی یار مون بدی انار ل ور کو نہ نہ صحیح خبر بس ما اڑے غواڑی چ عمران خان صحیح سڑے دے بس اللہ دا ملخ کی او منگا صحیح سڑے را ولو خو بس صحیح سڑے را تزک خار چ ایمان دا پارم ولا ملک د پارم ولاړ دا ملک د مخ کله دی نور د لگان خراب کړ صحیح شو صحیح شو مله د مل شو تم سر نور عوام موجود دی اغیس دا چاغي او چاله ورکی او کوم پارٹی سپورټ کوي السلام علیکم وعلیکم السلام استاد سم دی جی ماسم خان جی ماسم خان پدې می پې کې د راتلون کی الیکشن کې ستاسو قیمتي اوټ بچاله ورکوي اوټ با مونږ ان شاء الله صرف او صرف عمران خان لا ورکو او کوم چې مل غدار دی ملک غرق او تباہ کو اغه ټول مونږ ته معلوم دی اوٹ خو به عمران خان لا ورکوی خدا راته وای چې سنه هلا به ورکوی اوټ یارا که خر ودرو خر له مه ورکو مطلب خو تاسو ته اوس نه خیات چې سنه هما دې بوټ ورکوی زمون د کینډیډیټ چې کوم نه خي اغه کو پاکی ک ترماسی ک جګی او کو پیالی اغه له به ورکو چار سی و چې عمران خان کسوی ٹھیک شو صحیح شو صحیح شو اوټ بچاله ورکی اوټ زمون ان شاء الله د پی ٹی آی د خان ثابت ته او دا غنه بغیر ان شاء الله مون نور چاله نو ورکو دا اوټ پر عمران خان اوټوی اوټ خو د عمران خان اوټ دی خدا تاسو ته پته لګي چې دا نه حس شي دا خان صاحب دا غنه خه دا غنه خه اوس وخت کې بیر ده او کله وته وی بلبل درکو کله وته سوي خو لګه کاغله ارشي ورکی کنه اوټ دا غد ان شاء الله غله به مونږ ورکو تاسو ته هلکی چې کم ده په ان 24 باندې دا ملک انورتاج دا غ نه خه کم ده تر چینک دی او په پی کې 66 باندې کم ده دا عارف مزه د دنه خچ کم ده غړې ده نو دا نه هی پتا ستیا دي ها ان شاء الله دا به مونږ تیا دي
دا مونږ پر خپل لړ باندې لیکلی دا به ان شاء الله مونږ دا اوټونه ټول باغله ورکو کو غړتې کو ورکوټ دا به مونږ پی ٹی آئی ل ورکو.